سلامون احترامات امید دی لره بچ ټول بخوی جگ جوړ به وي تر تازه به چې افسر ته وي ډیر ملګری کابلی ربا بونو ته پوسونه گئی بار بار وختنه گئی دوسرا نه دی مخکې ویډیو کې ما ویلې دي کټی سې چې رباب دی په ور کابلی قادری دا کابلی رباب دی 28 انچ ته چې کوم پاکستان کې جوړ شوی صفا سوتر لرګې دی فل سینه بادامي سینه رباب دی بالکل نیم کلو د دی وزن دی 28 انچ رباب دی او واتس اپ نمبر وتا سو ګوري نو ان شاء الله خر بابون وتا سو ملاوي غږی ته ګورو